افسوسا الا ما فرط فی جنب اللہ کہ ما کو تاہی کڑوا پا جنب دا اللہ کے پتاعت دا اللہ کے وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ اور بے شک ازوما دا ٹوقو کون کنا دا دن پا خبرو پوری دا یا حسرتا پتر یا حسرتی دے یہ بدل سے پالف سرا لکیا ویلتا اصل کیا ویلتی دے یا ندامتا اصل کیا ندامتی دے منا حاضا اوانو کے فحضری داستا وقت دے بس حاضر شبز دا بازو قرتن یا حسرتا یا ویم راغلے دے التجمد ما بین دا عوض او دا معوض کے آغا یو قرت دام راغلے دا او تقول یا سبا داو نوائے لو ان اللہ دانی لکنت من المتقین شرط دی کما تا اللہ ہدایت کے زبد متقین نوما نو خدای در تا کتاب لے گا پیغمبر لے گا ہدایت در تاو کا چتا نماننو ندے ماننو او تقول دانو آئے حین تر العذابا چکل توین عذاب دغا نفس ہوئی او تقول حین یوائی دغا نفس چکلوین عذاب لو ان لی کرتن فاکون من المحسنین کاچمال روے کرت واپسی دنیا تا دا اغا تمنی دا رجوع شو دنیا تا پس شویز دا محسنینو نا بلا لوی دا غسن دا بیا واپسی دنیا تا نشتا قد جاعت کا آیاتی تا تدایتون مارا غلو ہدایت در تشویو فکذبت بها تا داغی تکذیب کو واستکبرت و تکبر دیو کو وکنت من الکافرین اتوی دا کافرینونا ویوم القیامت تر الذین کفروا کذبوا علی اللہ وجوہهم مسودہ پرد قیامت وینی با کسان چاگئی کفر کڑے دے دروغ ویلی پا اللہ بانے مخون بیتوری اگر دے توروالے ببہر تروزی او مخ بیتوری اویلی بشی علیس فی جہنم مثوی للمتکبرین یعنی پہ جہنم کے زیادہ پار متکبل کشتا دے دا یو قسم خلق شا او سالانور سپین مخی ذکر کی وینج اللہ الذین اتقوا بمفادتهم خلاص بے کہ اللہ کسان کی تقوادار دی متقیان دی پا کامیابی دی سرا لا یمسهم السوء نب مسکی دی ذرا تکلیف ضرر نبا توروال دمخی نبا الٹت للوی نبا نور تکلیفی ولهم یحزنون اور نبا دی غم جنی اللہ خالق کل شیء بات دلائل توحید ذکر کی بے شک اللہ پین ہر چیز دے دا کل پاد سراق حقیقی دے ولا کل شیء وکیل اللہ پا ہر چیز بانی وکیل دے نگاہ بانی لہو مقالید السماوات والارض خدای لکنجے دی دا اسمانو دزمکو دا بارانو کنجائے دا گیاگانو کنجائے دا رزق دا مرگ دا جن دا صحت دا مرض طول اللہ سردی والذین کفروا آکسان چے کفر کی بی آیات اللہ پایاتون دا خدای اولائکا هم الخاسرون دا کسان جانکاران دی زان لزیان کی زان لتاوان کی دا عمر کو شروع کی گی دا سورہ زمرنا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیانو دا بازی دلائلو دا توحید او دلتا بیان دا انکار دے پا مشرکین بانی او بیان دا عاقبت دا شرک دے کہ دا شرک انجام بسی تباہی و بربادی
كان فيما قبله بيان بعض دلائل التوحيد وهنا الإنكار على المشركين وبيان عاقبة الشرك. ددير کو خلاصہ بیان عقوبة ترك الإخلاص في العبادة والتذکر بما بعد الموت، بیان دا عقوبت دا پر حدود اخلاص پہ عبادت کی اور تذکیر دے بما بعد الموت، وبیان قدرت اللہ تعالی الباہرہ اور بیان دا قدرت باہرہ دا اللہ دے، وبیان عدلہ اور بیان دا عدل دا اللہ دے، وإحاطة علمه اور بیان دے احاطی دا علم دا اللہ تعالی دے۔ قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایها الجاہلون، تورتو آیا یا پس غیر دا اللہ نا دا منصوب دے پاغ عبدو سرا، خو مقصود انکار دے پا دا عبادت غیر اللہ بانی نو دے مقدم کو، ایا پس غیر دا اللہ نا امر کوئے معطل کے تأمروننی دے بے ادغام شو، چیز عبادتکم اے جاہلانو ناپوہانو، دا خود جہل خبر دا، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ دا جہل ذکر دا چی تیتر وحی شوی دا ماتا، وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكَ چاہتو پخواس دستانو، لئن اشرکت لیحبطن عملک، بفرض محال کتا شرکو کو دا تاریخ دا امت تا نو برباد بشی عمل ستا، نو دا مسئلہ خو متفق را روان دا، دا آدم علیہ السلام نا تردے دم پورے یو وقت دا شرک اجازت نہ دے شوے، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ او شی بتد زیانکارانو، ہر کله چې عبادت د غیر الله باندې امر کول د جاهلانو کار شو نصب کیږي، بل الله فعبد، خاص د الله عبادت کوا، تقدیم د پار د حصر دی، وکم من الشاکرین او شد شکر استونکو نا په نعمتونو د الله باندې، وما قدر اللہ حق قدره دی تعظیم اللہ پا حق دا تعظیم سرا، شریک والا پیدا کو دا بے قدری دا، او ابن والا ثابت کو بے قدری دا، بنات ثابت کو بے قدری دا، والارض جميعا قبضته یوم القیامہ، زمکتو مقبوضہ دا اللہ دا پرد دا قیامت، دزلی سادی لکل لکه خبزه چې ډوډۍ چې کم خو اړه راړی هغه طرف ته، والسماوات مطویات بیمینه، اسمان نبال غخت شوی په قدرت د الله، نفس ما کطی سجل للکتب، سبحان و تعالی عما یشرکون، پاکی د الله ته برتر د دغه نه چې دی شریک پیدا کړي، دا تذکیر د بما بعد الموت، ونفخ فی الصور بخیل پش پیلائی کی، فسیق من فی السماوات دا غلو منش پیلائی دا، دا سعق وفات بشی مڑ بشی اگر چازمانو پدو طول که ملائک دی که جن دی که انس دی، الا من شاء اللہ، چا من شاء اللہ چا حور دی یا ولدان دی وغیرہما، ثم نفخ فی اخرى بیاو دبابو کے وارشی جگہ دباس نفخه دا، فیضا هم قیام ینظرون، ناسا پتی اولادی انتظار بکی حکم در رب، واشرقت الارض بنور ربها، روخانه بشزمک پا نور در رب سرا، ودل کتابو کیبو کتاب دا اعمالو، وجیب النبیین رجب النبیین سرا، وشهداء پا شهدانو سرا، چا امت حاضر دے، فیصلہ بکی جلتا قاضی با اللہ ہی، وقضی بینہم بالحق، قضا ما بینی کے پا حق سرا،
د حق دینو په حق کې به فیصله وشي، باطل پرست چې دی هغه به ملامت شي. وهم لا یظلمون، په دې به ظلم نشي کولی په کمی د نیکۍ په زیاتی د بدۍ سره. ووفیت کل نفس ما عملت، داغه بیان د قضا دی، بیان د عدم ظلم دی. پورا باور کې چې هر نفس ته جزا د ما عملت وعلم ما يفعلون، یعنی په هغه چې دي څه کوي پای خدای عالم دی. دا اتم رکوع شروع کیږي د سوره زمر نه. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته كان فيما قبل بيان المخلصين في العبادة والتاركين للإخلاص، وها هنا بيان نتائجهم. الت بیان د تارکین د اخلاص او د مخلصین د عبادت او دلته بیان د نتایج د دې. د دیرو کو خلاصہ بیان نتائج المخلصین في العبادة والتارکین للإخلاص في العبادة وبيان الانذار والتبشير وبيان حمد المخلصين شكرا لانعامه تعالى. بیان د نتایج د مخلصینو دے په عبادت کې او بیان د نتیجې د تارکینو د اخلاص په عبادت کې. یو د پاره انذار دی، بل لپاره تبشیر دی. او بیان د حمد د مخلصین شکرا لانعامی تعالی، حمد مقابله د نعمت کی دا شکر. وسیق الذین کفروا الی جهنم زمرا، روان بگئی چې هغه کسان چې کافران دي جهنم ته ډلې ډلې، د یهودو به بل ډلې، د نصارو به بل ډلې، مشرکین به بل ډلې. زمر جمع د زمرې ده. حتی اذا جاؤوها، تردی چی دی راشی دی جہنم تا، فتحت ابوابها، پرامی دروازے دی، دروازے ببندی. قیدیانو دا طریقہ دا دروازے تا انتظار کی الاڑی، دام دا یہ تذلیل و ازلال لے او تلری شی. وقالهم خزنتها، وائی بورتا خازنان دی جہنم، الم یاتکم رسول منکم، تا تنور آگلی رسولان دا تاسو تاسو پیغام نو در رسول یتلون علیکم آیت ربکم، چلو سلی تاسو آیتون در رب، وینجرونکم لقاء یومکم هذا، او یرول تاسو بلقاء دا تنو در غلی. قالوا بلا، راغلی رات نولی بیا جہنم ترالے. ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين، لیکن ثابت چا کلمہ دا عذاب پا کافرینو باندې، بس من بس قسمتو آمنو ملالنو. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیها، او بلشورتا داخل شد دروازو دا جہنم تا چا مقدر خلود بیا پدی کی، فوق دا دخول کے خلود نشتا، حال کی مقانت شا عامل رزل حال سرا، مراد تین مقدرین الخلود، ستاسو دا خلود مقدر دے پہ علم الہی کی. فبئس مثوى المتکبرین، بد زیدے دا اقامت تپار متکبرینو دا جہنم، دا زمرا. روان بشی آکسان چی متقیان دی دا رب نے یریگی، جنت تا ڈلے ڈلے خپل خپل ڈلی بیدا غیوم. ہر قوم نا بخپل پیشوا مخ کے روانی. حتی اذا جاؤوها، چراشی دی جنت تا، وفتحت ابوابها، حال پر دروازے بو ترمخ کے نہ کولاوی، معزز سڑے جی اگر تمخ چک برا کڑی، دروازے ہوتا لری کڑی. وقالهم خزنتها، وی بدیت خزند جنت، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام دی پتاسو اے جنتیانو، خوشحال ہو سائے داخل شاید مقدر الخلود دے. ذکر جنت تا دار السلام وی، دیتا سلام علیکم ویلی شی، دی باخپل شکریہ و صدا کی.
وقال الحمدللہ لی صدقنا وعدہ وی با دا کسان جنتیان سنا دا اللہ اغا اللہ چم تیشی کا وعدہ خپلا کہ مومنان با جنت تزی و اورسن الارض منت پا میراث کے قزمک دی جنت ذکر کافر آساؤں دی تپاتشو نتبوء من الجنت حیث نشاء کزیگو دی جنت تنچ کم زیدن گراد ایمان نشتا فنیم اجر العاملین دیر خ اجر دا عاملینو دا جنت وتر الملائکة حافین من حول العرش وینی بتو ملائکی ہاتھوی چاپیر دا عرشنا سبحون بحمد ربهم تدبی مطلب دا حمد رب سر سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ بحمدکا غدو بینهم بالحق فیصل مابینی کے پحق سرا وقیل الحمدللہ رب العالمین ویل بشی سنادا اللہ لرا چا رب دا عالمینو دے دا دا نعمت مقابلک ہوئی ذکر دی کہ دا مومن کلمہ ذکر دا نو طول اونا مولی چپنم دا سورة المؤمن سرا تسمیہ دا کل شو پیسم دا جس سر دا سلویختم سورت تے پہ اعتبار دا جمع پیتم سورت تے پہ اعتبار دا نزول سورہ زمر نے سنا تھے دلتا ترتیب جمعی اور ترتیب نزولی دوڑا برابر دی ددی مخ کی صورت سرا دا مناسبت تے ابتدا دا صورت کے بیان دا قرآن کریم دلتوں میں ابتدا پا قرآن کریم دا مخ کے بیان دا فریقین و بیان دا معال دا دیو دلتوں میں بیان دا فریقین اور بیان دا معال دا فریقین كان في بداية السورة السابقة بيان القرآن الكريم وهنا إذن كذلك فيما قبل بيان الفريقين وين مآلهما وهنا إذن كذلك ددي سورة موضوع كل الحواميم السبعة الدعوة إلى القرآن دعوة حواميم دي ددي طول موضوع چکم دا دعوت قرآن پاک تا الا ان لكل عنوان مختلف ہر یو طریقہ و عنوان مختلف دے اور مقصد دا طول یو دے فموضوع سورة المؤمن الدعوة الى القرآن في ضمن الانذار للمخالفين موضوع سورة مومن دعوت قرآن تب ضمن دا انذار کی دا پار دا مخالفین دمنیر کو خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بایام اللہ انذار دے دا مخالفین دا قرآن دا پارا پضمن دا تذکیر بایام اللہ کی والزجر لمخالفی القرآن اور زجر دے دا پار دا مخالفین دا قرآن والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر پما بعد الموت سرا وان الملائکۃ یستغفرون للمؤمنین اور ملائک دا مومنان دا پار بخنه دا اللہ نغواڑی و بیان سعت رحمت اللہ تعالی بیان دا فراخید رحمت دا اللہ دے و بیان مذمت المجادلین اور بیان دا مذمت دا مجادلین دے بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم لکا قابل پشان حابیل پشان حامیم نہ حامیم دا متقدمین خو علم اللہ تسپاری متاخن بک مناسب تعویل کی خیر دہدی و صفت اشارت حلیم حمید حامد من بل صفت چی مجید دے ماجد دے یا حائشہ تحاوی العلوم تا امن ماحی الغموم تا القرآن حاوی العلوم والقرآن ماحی الغموم قرآن حاوی دے پٹول علوم دا طول علوم ماخذ دا قرآن پاک کے
جميع العلم في القرآن لكن تقاصر عنه افهام الرجالی او من ماهی الغموم دے پدی سر محو د غمون راضی قرآن راوال استاد ہر مرد دوا دا پکے کل شفا دا پکے یا اشارت تحا حاوی الحجج تا من ماهی اللجج تا القرآن حاوی الحجج قرآن حاوی دے پٹول حجتونو د ټولو دلائل سر قرآن دے والقرآن ماهی اللجج قرآن محوکون کے دے چپو د غمونو یا اشارت حبل تا من متین تا القرآن حبل متین قرآن یو رسیدہ متینہ مضبوطہ محکمہ یا اشارت حستا من اشارت منتا القرآن حس علی الحسنات ومنع عن السیئات یا اشارت حیات تا من ممات تا القرآن حیات للمؤمن ممات للکافر قرآن جند دا مومن دا پارا مرگ دا کافر دا پارا دا مختلف تعویلات پہ کے متاخرین چکم نے ندا کئی یا اشارت حاد النظر تا القرآن حاد النظر والقرآن ممد الفکر قرآن حاد النظر دے تیز نظر والا اور ممد الفکر دے امداد ورکون کے دے فکرونو تا تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم دا کتاب منزل دے دا مبتدا شوا من اللہ العزیز العلیم دا خبر شوا دا جانب دا اللہ نے عزیز دے و علیم دے غافر الذنب وقابل التوب بخون کے دے دا گناہ او قبل ان کے دے دا توبے شدید العقاب ذی الطول سخ عذاب والا دے او صاحب دا قوت دے لا الہ الا ہو الیہ المصیر نشتے بغیر دا اللہ نبل سوک او خدای تراجے کے دل دی دلت دا غافر الذنب قابل التوب شدید العقاب ذی الطول دا سلور را صفتون دی دا اللہ لکا عزیز و علیم دا ازنی شپک صفت دا اللہ ذکر شو دا غافر الذنب اضافت راغلے دا ذنب تا اضافت دا مفعول تا دا مفعول بھی دے قابل التوب والا دغس والا اضافت تعمل معمول تا دا خو اضافت لفظی وی دے مفید تعریف نہیں نو صفت دا اللہ سنگ واقع دلتا دا غافر و قابل دا زدیل دا پا مانا دا دوام سر دے شرط عمل اسم فاعل چی مانا دا حالت استقبال دی نو چی دوام راغے نو دا عامل نشو معمول نشو نو اضافت معنوی شو اضافت معنوی مفید دا پار دا تعریف دے نو و تفید تعریفا معلومات تخصیصا ماننا کرتی لا دالنا بل سوگنشتا الیہ المصیر خدای تا گرزی دل دی خدای تا راجی کے دل دی دو صلی اللہ تعالی انکار کی پدغ مجادلینو بانے پا قرآن کی ما یجادل فی آیات اللہ الذین کفروا مجادلہ کی جگڑا کی بیزایا پیاتون دو خدای کے آکسان چی کافران دی فلا یغررک تقلبهم فی البلاد تال دی دو قدر نکی تقلب دی دا پار دا معاش پا بلادو کے خوشحال گرزی تجارتون کی مالدار دی دا تعلیم دے و تاریخ دے امت دا کنی دا حضور فقر اختیاری ہو
دیکھ کی مذمت جدال لغ بالباطل للباطل، ارچ جدال بالحق دل الحق اغا خمال دغه مناظره دا امامور به دی. وجادل باللتی احسن التخو امر راغله دی سر مباحث په طریقه چې هغه احسن ای. کله چې تعلیم شو په دی باندې چې دا کافران دي نو تعالی د دو قدر نه کی تقلب د دی په بلادو کې. كذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعدهم، تسلی ورکی نبی علیہ السلام تا تکذیب کرو پخوال دینا قوم د نوح علیہ السلام، د نوح علیہ السلام، والاحزاب ڈلو د کفارو من بعدهم پس لدینا د نورو پیغمبرانو. وهمت كل امه برسولهم، قص کړو هر امت بخپل پیغمبر سره لیاخذوه چې دی اونیسی ويقتلوه او قتلی او ذری کړم دي. وجادلوا بالباطل، دی مجادله کی په باطل سره د پاره د باطل صد پاره لیتحدوا به الحق، چې محو کی زائل کی په دی باطل سره حق لرا. فاخذتهم الله ماونی ول، دی خو پیغمبران نیول نو ما دیونی ول او هلاک میکړل. واهلكتهم فكيف كان عقاب، څنګه عقاب د مواقع په خپل موقع. وكذلك حقت كلمه ربك الذين كفروا انهم اصحاب النار، دغرن لا ثابت تا کلمه درب پاکن کافران دی لأملا جهنم منكم من تبعك اجمعين، چې دی صاحبان د اور دی. علی احمل العرش من حوله، دا د مومنان مقام ذکر کی. آکسان چې دی حاملین د عرش کی نن سرور دی قیامت پر از بات ہوئی. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية، ومن حولهم سوچ دی من حوی چاپیر د عرش ندی يسبحون بحمد ربهم، دا الذين يحملون العرش دا مبتدا شوا، يسبح حمد ربهم دا خبر دی. ويؤمن نبی ایمان روڑی پر ربانی. ويستغفر الذين آمنوا، بطلب دا مغفرت کی آکسان پر چی مومنان دی. یقولون دی وائی ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، اے زمون ربا فراخ تأجهد رحمت او دا علمنا. تمیل محل فعل دی یعنی وسعت رحمتک وعلمک كل شيء. فالذین تابوا وتبوا سبیلک وقیم عذاب الجحیم، بخنو کہ اگتا تو ویسرا تابیداری کی استادلار صراط مستقیم تراغلی دی. وقیم عذاب الجحیم، اس آتی عذاب دی جحیم دی جہنم. نور دعاگانے اور تقی ربنا اے زمون ربا وادخلهم داخل کی جنات عن جنتون اقامت تا التي اتم جنت او سر وعده کړی دی سره. ومن من آبائهم، چې سالی آباو دین اگر کدی په شامل تکرمتا لهم، وازواجهم د ازواج نه وذریاتهم د اولاد د دینا. انک انت العزیز الحکیم، بیشک ته صاحب د عزت او د حکمت. ربنا منادانا ادخلهم د جواب ندا دے، خود منائی جواب ندا میں کہ وہ د پات تاکید لسوخ راضی ہے کہ اللهم ربنا ولک الحمد، ربنا ولک الحمد. وقهم السیئات، اس آتی دی خدا د جزا د بدونا تس غلطے تشوی. ومن تق السیئات یومئذ، اگر سوچ تے اس آتے د تکالیف د سیئاتنا د جزاګانو د سیئاتنا په دغه رزبانی فقد رحمته، تا په رحم وکړو. وذلک الفوز العظیم، او دا ډېر لوی کامیابی ده. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره مؤمن نه. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته مخکې دعوت او اخلاص تا، او دلتم دعوت ته اخلاص تا. مخکې انذار د مخالفینو، تبشیر د مؤمنینو،
دلته انذار د مخالفینو، تبشیر د مومنینو. د ډیرو کو خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بما بعد الموت. انذار دے مخالفین د قرآن تا په ضمن د تذکیر بما بعد الموت کی، و بیان تمنیہم للخروج، بیان تمنی د کافرانو د پار د وتو د جہنم نا، و بیان بعض دلائل التوحید، او د توحید د بعض دلائل بیان دے، و اعتراف المنکرین بذنوبہم، اعتراف د منکرین دے په گناہونو په ان لنفهم ذالک دا دی تنف نه ورته. یو وخت به انکار کوي، بل وخت به اقرار کوي. بین احاطه علمه تعالی، بیان احاط علم د تعالی دی، او بیان عجز الالهه الباطله، او بیان د عجز د الهه باطله دی. ان الذين كفروا، بیا کسان چې کفر کړی دی، ینادون ته من دا کولی شي لمقت الله اکبر من مقتکم انفسکم، خامخا قهر د الله، غصه د الله، غضب د الله تاسو باندې اکبر دی د غصې ستاسو نه ځانونو لره. دی چې جهنم ته داخل شو نو ځان ته به غصه چې دا مونږ څه کړي، نو دا ستاسو غصه دومره نه د خدای غصه تاسو ته ډیره وه، دا د هغې نتیجه ده. کم وخت کې اذ تدعون الى الایمان فتکفرون، کم تاسو بل شي ایمان ته نو تاسو به کفر کوئ. ربنا امتنا سنتین، اے زمونږ رب تا موږ مړ کو په دو مرګو سره، قبل تولد مرګو، حین الاجل مرګو. واحیتنا سنتین، موږ جمدی کو په دو ژوندو سره، یو د دنیا ژوند یو د آخرت ژوند. دا منځ کې ژوند کې راغلی برزخي هغه تام نه دی. فاعترفنا بذنوبنا، موږ اقرار کو په خپل ګناهونو، دلته اقرار شو. یو وقت به والله ربنا ما كنا مشرکین. فهل الى خروج من سبیل، ایا وطلو تا سلار ستدیم، هل من سبیل الى خروج. ذالکم دامت کور اے مخاطبینو، بن اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم،
چکل بوبل چې خدای یوازې د توحید کلمه براله تاسو به کفر کو انکار به مو کو طبیعتون به مو خراب شو او شرک به که شریک پیدا کول شي تو بیا به ایمان نه وړ به منل فالحكم لا العلي الكبير حکم نه چې صاحب د علو او د کبریا دی بعد دلائل توحید ذکر کوي هو الذي يريكم آیاته پاگے تا تخی خیتا تو آیاتون د خپل قدرت پاسمان کے پدمک کے پا کائناتو کے پا مخلوقاتو کے پا حیواناتو کے پا نباتاتو کے پا جماداتو کے وَنَدْرَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ رِزْقًا نیتا لازمان رزق بالمطر پا باران سرا وَمَا يَتَّقِ إِلَّا مَنْ يُنِيبُ فَنَّ الْمَعَاذِ ایک انابت اللہ تا موجودی فَادْعُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ ابل اللہ لرا عبادت اللہ کہ اخلاص کیوں اللہ لرد دین ترغیب سے اخلاص ولو کرہ الکافرون ارگا کافران دا خبر بد دی گنی کنا رفیع الدرجات اللہ اچت درجو والا دے رفیع لازمی امراضی متعدی امراضی کہ لازمی شی نمانا اچت درجو والے اللہ پاک یا منا رافع درجات المومنین پورتکم کے درجو د مومنان لرا ذو العرش مالک د عرش دے یلقی روح من امره نازلی روح وحی فامر خپل سرا علی من یشاء پاغ چابانی چی ارادے وشي من امره من قوله لینذر یوم الطلاق چی انذار ورکی درود د طلاقینا د قیامت دیر نمون دی یو نم دی یوم التناد یو بل تبفق ندا کئی یو نم دی یوم الطلاق ذکا چپدی کے با دزمکی او د اسمان د خلقو طلاقی کی د عابد د معبود د ظالم د مظلوم تابع د مطبوع ذکر یوم الطلاق یوم هم بارزون پاک دی خارجون بھی من قبورهم لا يخفى الله منهم شيء ند خفی فالله بددین حس شے د خدای د علم احاطه ده یقالو ویل بشی لمن الملک اليوم چاله د بادشاہی نن ورځ جواب بیدائی للہ الواحد القہار بادشاہی دیو اللہ دا چیو دے ذاتن صفتن عبادتن امرن حکمن صاحب دا قہر و دا غلبی دے الیوم تجزا کل نفس بما کسبت نن جزا اور کل ہر نفس تا جزا داغا چی دا کسب کری یقالم جب ایلشی لا ظلم اليوم نشتر ظلم نن رضی نن دا عدل روزدہ ان لسریع الحساب اللہ جل حساب والا دے وانذرهم یوم الآزفۃ دا تذکیر دے بما بعد الموت او یرو دی دروز دا آزفینا آزفہ قیامت تو آزفت الآزفہ دکدارا روانہ دا اذ القلوب لدى العناجر کاظمین کہ آغا وقت کی دارون پنیز دمرو بانی کاظمین ممتلئین غمن دی ڈک وی دا غمنا وی دا کاظمین کے جمع دا عقلین روڑلا دلتا مراد ذوی القلوب مراد دی صاحبان دڑون مراد دی مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع نبی ظالمانو دا پارا کافرانو دا پارا گرم دوست نشوات کون کے چیتاتیو کولیش یعلم خائنت الاعینی عالم دا اللہ تعالیٰ پا خیانت دسترگو دا دسترگو خیانت چی کئی پا دی خدا عالم دے وما تخفی اگر چی پٹکڑی پا سینو کہ آج چی پٹکڑی سینو پڑھنو کے سپٹی اغاؤں خدا تبالو واللہ اقضی بالحق اللہ با قضا کی پا حق سرا وَلِيَنْجُنَ مِن دُونِهِ آکسان چی دی عبادت کی ما سوا دا اللہ نا بلی آلہا لا یقدون بشیئن دی حکم نشکولے پہس شبانی عاجزان دی
نو چې نشي کولی څنګه شریکان شو؟ شریک خو د شریک سره برابري کنه. ان الله هو السميع البصير، بشک الله اوریدونکې د وینا د خلقو لر، بینا د په احوال د خلقو باندې. دا درېمه رکوع شروع کیږي د سوره مؤمن نه. مخکې انذار د مخالفینو د قرآنو، دلتم انذار دی د مخالفینو د قرآن. د دې رکوع خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بایام اللہ. انذار دے د پاره د مخالفینو د قرآن په ضمن د تذکیر بایام اللہ کی. کما خالف فرعون و حامان و قارون موسیٰ علیہ السلام فهلکوا. سرنگ لچ فرعون، حامان، قارون یو باچاو بل وزیرو بل سرمایدارو، دی دروانو مخالفت کرو. فرعون پا باچای غاوی رو، حامان پا وزیرای غاوی رو، قارون پا مالدارای غاوی رو. فهلکو دی ہلاک شو. دانستا مخالفین بوم ہلاکی گئی. وَأَنَّ الْمِزَاجَ إِذَا فَسَدَا کان الصلاح عنده فسادا. چکل مزاج خراب شي، فطرت مسخ شي، دے صلاح تبیا فساد و فساد تصلاح و بالعکس. کا سفر المزاج، سفر مزاج چه دے خوگ اگر تتریخ کاری تریخ و تخوگ کاری. یا دریر چی دی نابینا دا شب پرک نور دتا ظلمت تے او ظلمت تو تا نور دی. دا د دې په فطرت کې مسخ راغلی، کني ګبین خو خوب دی د تتریخ کاری. العسل عسل وإن لم يجد طعمه فهو المريد، والشمس شمس وإن لم يرها الدريد. کنا بینه نوینی نه بوینی کنه گرنی بینت بروز شب پر چشم، چشم آفتاب را چگنا. کہ شب پرک د نور سترګه نویني، د نور سترګې ته څه ګناه دی؟ راست خوی ہزار چشم چنان کور بہتر کے آفتاب سیاہ. کہ رشتہ نہ تپوس کہے نو زر سترګې ړندې غوړه دي، نه دا چې موږ نور ته تور وای، نور خو تور نه دی. بل تحذیر دی من التکبر، د تکبر نه ځان وساتئ. ولم يسيروا في الارض، یا دی سیر پدمک نہیں اودی کی سیر دا عبرت، سیر دا نصیحت. فینظروا تدیو گرو کیف کان الذین کانوا من قبلهم، سرنو انجام کسان چ پخوال دینو اگی سنگو کانهم اشد منهم قوتا واثارا فی الارض. اد دین سخ پا قوت کی اور پا آثارو کے پزمکو کے. داغی غبادو تو گورا دے کانو تو گورا اور چگوڑے دادے دا بالا ایسار چے دے دا اکبر باچا دا وقت دے یا چکم دے نو ہاں آو مایون چا اکبر باچا او دا پخوانو باچانو دا وقت نہ دے. یا لال قلعہ گورا یا پا دہلی کی چکم دے دا گورا، لاہور کے گورا دا آثار قدیمہ. یا دا کے پا دہلی کے تاج محل چو گوری پیبانی چ دینو کروڑو نہ چیربو نہ بپے لگی دلی. تاج محل، مینار قطب چٹول قرآن پی لکھلے دے بانے داغ آثار قدیمہ دی پخوانی. یو انگریز تا غمی میں ہوئے دے تراغلو تماشی لا یا زبردست محل یو کرے دے اغا بانے خون لگے دا سے دمرا شیخو نہ دے اور بس کہ تمام بانے جو ہے وزدان علم دا سے ماں بانے جوڑ کبیا. نو دا دا زاڑ تعمیرات تی آثار قدیمہ دی اگا تروسا پوری دا دے باقی دی. داغی زمانی دا ٹکے لشوا دا ټول کی کم دی اگا پخوانی آثار دی. دی سے چل کو دی نافرمانی کولا فاخذهم اللہ بذنوبہم، اللہ انہو الپخپل گناہم حالاکے کرنے.
وما كان لهم من الله من واق، نو دی لرد اللہ دا عذاب نے ساتون کے. ذالک دا مذکورو بینہم کانت تاتیم رسولم بالبینات، پدین دی اوچرات تکول دی تا رسول دی پا موجات واضحہ سرف کفرو دی با کفرو انکار بے ہوکا فاخذهم اللہ دی اونی والپا عذاب سرن. انہو قوی شدید العقاب، اللہ قوی دے سخ عذاب والے. اس اللہ تعالیٰ دا خاص پیغمبر اور دا خاص نافرمانو ذکر فرمائی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ، تیلے گلے ما موسیٰ علیہ السلام پخپلو معجزو سرا او پغلبی ظاہر سرا فرعون تا دا باچاو، حامان تا دے وزیرو، قارون تا دا سرمایدارو، تبلی بدری وارو تک باچا تبکے، وزیر تبکے، سرمایدار تبکے. فقالوا ساحر کذاب، دیویل هذا ساحر، دا جادوگر دے او دیر دروغجن. فلما جاءهم بالحق، ہر کراتو کو دیتا پا حق سرا، من عندنا زماد جانبنا معجزات تو تخکارا کل، قالوا اقتلوا ابناء الذین آمنوا معه، پدا خوی وصن کی دا اوجنے ابنا دا کسانو چمانی سر غزور دا پی بیا واپس کے. وستحیو نساؤ جمدے زناند دی اللہ وما کید الکافرین الا فی ندے مکر و فریب دا کافران و تدبیر مگر پا گمراہی کے لئے دے پخپل خدای پاک ختم کر. وقال فرعون، ویل فرعون ضرونی پرید مالرا اقتل موسیٰ چا قتل کا موسیٰ علیہ السلام ولید ربا دے خپل ربو بلکمان اخلاص کی. دا چا سوک داگا کئی کنا تما تا پریدا ہو تما اگا ورزینا بیا چا پریدیم بیا ندی ویدہ پریم خودی دیم موی پریم دا ہوتا، پریم دا چیز دا سے چلو کم. ان یخافو یبدل دینکم، زیریگم چستاسو دین بدل کی. اندر فی ارض الفساد یا زیر کی ازمہ کا فساد دا دد فتت مسخو صلاة فساد و فساد سلاوی. وقال موسیٰ علیہ السلام انی عزت بربی، بیزا پناہ غورم پر رب سر و ربکم استاسو برب، من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، دا ہر متکبرنا چی مانو پد حساب، کا فرعون دے، کا حامان دے، کا قارون دے، کا بل دے، کا بل دے. دا پنجم رکو شروع کی گی دا سورہ مؤمن، سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ مؤمن. دا دیرو کو مخ کے سرا داربت مناسبت تے چی دا تکمیل دے دا بقی واقع دا فرعون. او شمیرل دے دی بطلان لر سبیل در رشاد او سبیل در رشاد لر سبیل در بطلان، دکا ممسوخ الفطرت. دا دیرو کو خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بایام اللہ تعالی و بما بعد الموت. انذار دی مخالفین دا قرآن کریم تا فضمن التذکیر بایام اللہ کی اور بما بعد الموت کی. وہ بیان حماقت فرعون و حامان، اور بیان دا حماقت دا فرعون دا حامان دے چدے دغا جوڑی چدے پور توخیجم. وذکر ہلاک اقوام اجمالا حیث کذبوا رسلهم، ذکر دا ہلاک دا بعض قومون دا اجمالا چدی تکذیب کو دا خپل رسول فہلکو. وبیان تبلیغ الانبیاء علیہ السلام بطریق حسن، بیان تبلیغ دا انبیاء علیہ السلام دے بطریق حسن سرا. ومذمت المجادلت بغیر علم، او مذمت مجادلی دے بے علم. وبیان بطلان کیدہم، او بیان دا بطلان دا کید دی دے.
وان الفتة الممسوخة، فتت ممسوخه چې کوم دی، العمل السيء في نظره يكون حسنا وبالعكس، د په نظر کې خبيث عمل بد عمل خي اخور تبدي، الا ان الحقيقه لا تخفى، حقیقت خو پټی کی نه، خامل خامل دی، بد عمل بد عمل دی. ذکر صلی اللہ فرمائی وقال رجل مؤمن، دیو دے سورہ مؤمن وی ویلو رجل مؤمن سوکے ابن عمه دا فرعون دا ترزیو، سوکے دا حبیب نجارو من آل فرعون، دا آل فرعون یکتم ایمانہو چا پٹو ایمان قبل دا فرعون. اتقتل رجلا، تاسو قیو رجل ان یقول ربی اللہ، چا دی وجن چا داوی چا رب زمان اللہ دے پا دی وجن، وقد جاکم بالبینات، تا راکلی پا دلائل واضحو سرا من ربکم دی جانب در رب ساتنا، ان یکو کاذبان کبل فرد بھی دروجن لکتاسو چورتوائے فعلے کذبو وبا لکے پہ پتاسو سے بوجھ دے، ان یکو صادقان اکوی رشتی نے یسبکم بعد الذی یعدکم، عمر تاس تحقا چی اغا تاسو تر وعدہ در کی چی عذاب بدر باندر آجی، ان اللہ لہدی من ہو مسرف کذاب، بیش ہدایت نے کہتے کہ مسرف مشرکی او کذابی تو خدای پہ علم کے دد خاتبہ پہ اسراف او پہ دبانی. یا قومی خطاب کی قوم تا، اے زما قوما لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض فمن ینصرنا من بعث اللہ ان جاءنا، سوک با امداد کی منگ سرد اللہ دا عذاب نکچری منگ تا دا عذاب راشی. قال فرعون، اول فرعون ما اریکم الا ما ارا، نمشور کوم تاسو تا مغیر چیزکم مشورم نظام دا پارا، مہدیکم اللہ سبیل الرشاد، ان لار خیم تا تا مغیر لار دا حق، دا فساد لار تا دا حق لاروی او دا حق لار تا دا فساد لاروی، دا دا فتات ما سخو سکا. وقال لدی آمن، دا اگدا مکالمہ دا، اوے لغا چوک چو مومنو، یا قوم اے زما قوما انی اخفو علیکم، بزیریکم پتا سبانی، مثل یوم الاحزاب، مثل درد دلل دو کفارو تیر شو، دا بدل دا یوم مثل یوم الاحزابنا، مثل دا بقومن، پشان دا عادت دا قوم نوح علیہ السلام، مثل دا داب تا دا مضاف تا قوم تا مضاف دا دا اضافات متواصلہ دارا للو. حمامت جراح حمت الجندلس جعی اغی قبلین، دارن عادیان سمودیان ارکسان میں بعدین پس دینوں دی ټول سره سو شو، نافرمانو هلاک شنو. من لا يريد ظلما للعباد، اللہ ارادی د ظلم د پاره بندگانو. ویا قوم اے زما قوما ان يخاف علیکم یوم التناد، زریگم پتا درود د قیامتنا، قیامت ته متناد وی، جنتیان به دوستان ندا کی، دوستان جنتان دا ندا کی، عارفیان به دیتا ندا کی، یوم تولون مدبرین، کتاسو اگر دے شاگردون کی دا موقفنا الى النار اورتا، ما لکم من اللہ من عاصم، نبی تعالی دا اللہ دا عذاب نسوک بچ کون کے، من دل اللہ سوک چا اللہ بیلار کی فمالو من حادر پایت کون کے نشتا. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلِ الْبَيِّنَاتِ، آخری تات یوسف علیہ السلام پخوال دینا پا بیناتو سرا اغو معجزات راوڑیو، دا پنزل سکال واقعات در تا بیان کریو، نور واقعات در بیان کریو. فما زلتم فی شک مما جاکم بے، ہمیشہ وی تاسو پا شک چرات کریو تا پاگی سرا، حتی اذا حلقا غو فات شو قلتم تاسو ویل لن یبعث اللہ من بعده رسولا، لیکن اللہ پدل دینے و رسول. کذالک یدل اللہ من ہو مسرف مرتاب، دارنگ لا
بیلار کی اللہ غسوک چھ مصرفی او مرتابی شکون کی الذین جادلون فی آیات اللہ اگر کسان چغی مجادلے کی دخدے پیتنو کی بغیر سلطان اتم بید حجت دلیل نچنی تراغلی کبر مقتن دای خبر دے لوی د جهاد د غسین او د قهر نه پنځ الله باندې امنو اکثر چې مؤمنان دي کله اتبع على كل قلب متکبر جبار دا لمهر وی الله تعالی پټول رد متکبر جبار باندې دا کل دلته کلی مجموعی دي کلی افرادی نه دي ځکه چې ډیر متکبرینو هغه ایمان راوړل دي او دلته کې دا کلی مجموعی دي پټول رد دي متکبر جبار باندې لک کل رمان معقول وکل رمان غیر معقول کل رمان معقول کا کل افرادی دے ہر فرد افراد رمان نہ معقول دے کل رمان غیر معقول تو لجاد رمان خوڑے نیچے کلی مجموعی دے پوستکے ہوئے خلق نہ خوری دانی پہ کے خوری کنا دادا قبلی نہیں وقال فرعون والفرعون یا حامان اے حامانا ابن لی سرحن جوڑ کما دا پارے امانا دا دیا حماقتو لالی اتل ابلغ الاسباب اسباب السماوات شے چورسی گم لارو تلار دا اسمانونو تا فاتل الہ الہ موسیٰ ز اخیجم الہ دا موسیٰ علیہ السلام تا وإلا اظنہو کاذبا ز گمان وند دروجن کذالک سن فرعون سوء عمله وصد عن السبیل دانے دا فرعون دا پارا بد عمل دا او منشو دے دا حق لارے وما کید فرعون الا فی تباب نو تدبیر دا فرعون مگر پا ہلاکت کے اوکر دا پنزمر کو شروع کی گی دا سورہ مؤمنہ د دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت کہ دا تکمیل دے دا بقی واقع دا فرعون اور رد قول دا فرعون دے کہ سبیل دا رشاد دا دلار ندا بلکہ سبیل دا رشاد سبیل دا موسیٰ علیہ السلام دا دا رکو خلاصہ الانذار المخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بیام اللہ تعالی و بما بعد الموت انذار دے مخالفین دا قرآن تا پزمن دا تذکیر بیام اللہ کی اور دا تذکیر بما بعد الموت و بیان نصیحت رجل مؤمنین بیان دا نصیحت دا رجل مؤمن دے بأن الدنیا متاع یفنی دنیا یو سامان دے فنا کی گی آخرت ہے دار القرار آخرت کور دا قرار دے وانا سبیل موسیٰ علیہ السلام سبیل الجنہ والنجات سبیل دا موسیٰ السلام دا سبیل دا جنت اور دا نجات وا سبیل دا فرعون سبیل جہنم والحلاک فکم من فرق بینہما سمر فرق دے بل بیان دے دا مخاصمی دا تابعین و دا متبعین پر دا قیامت والتفرق بین دا الحق و دا الباطل بل تفرقہ دا ما بین دائی دا حق کی اور دائی دا باطل کی وان دعا الکافرین فی دلال دعا دا کافرانو دا ظالمانو دا پا گمراہی و پا خسران کے دا کنا وقال الذی آمنا ویل اغا چاچا مومنو یا قوم اتبعونی اے زما قوم زما تابداریو کہے اہدکم سبیل الرشاد تا تبدو خیمہ لار دا حق یا قوم انما هذه الحیات الدنیا دا دا نصیحت دے اے زما قوم ننگ مردا حیات دنیا دے لان دے جن دے متاع معمولی سامان دا نفی یتم قلیلا ثم یفنی آخرت دار القرار آخرت کو دا قرار ہے سر ہوتا رہے من سیئتن سو کمل کے بدائے
فلا یجزا الا مثل ځان کې مثل د بدی او پیو صالحا سوک امر کی سالم ذکر انسا د نارینه زنانه نه محل مومنی رکعت الجنه دا که داخلی به جنت تا یرزقون فیها بغیر حساب د رزق ورکول شي به حساب معنا رزقا واسعا. ویا قوم ایدما قوما مال یدوکم الى النجات سری تاسو بلم نجات تا تو الى تاسو ما بلے اورتا تدنی اکفر بالله تاسو ما بلے چې کفر کوم په الله باندې او شي کبي شریک مل مالې سلی به علم مال په علم نشته انا دوکم بالعزیز الغفار ز تاسو بل مغزات تا چې صاحب د عزت ته او غفار بخون کړي لا جرمان ابتدوننی لیس له دعوت فی الدنیا ولا فی الاخره حق دا بیشک هغه چې تاسو ما بلې غیتا نشته غلرا اجابت د دعا نه په دنیا کې نه په آخرت کې نو وان مردنا الى الله بیشک زمو واپسی الله تعالی والمسرفین هم اصحاب النار بیشک مسرفان چې دي دا ملازم د اور دي فستذکرون ما اقول لهم اخر کې ورتوای چې معاینه د عذاب وکي نو بیا بتا سو یاد کئ هغه چې ما در تسوی چې دا خو ټیک وا او فوج امری الی الله او سپار ارلا تزا ما خپل کار خدای ته سپار ان الله بصیر بالعباد الله بینا دې په خپل بندګانو باندې وقال سیتمام کرو دی ول وعید ورکد قتل چوب دی وجنو تدن مخالفت د دین مکوا او صاد لرد سیئات او اغه چې دی تدبیر بد جوړاو وحاق بآل فرعون سوء العذاب آل فرعون ناکار عذاب چې عذاب د غرق دی دا عذاب د برزخ ذکر کړي ان دو علیها غدو عشیا اوران کدی په اور باندې سباو بیگا کې نه د مداومت نه دی په دریاب کې شي دی التو تو رسی ويم تقصا اثر فرعون اشد العذاب معلومی دا د برزخ عذاب دی اگر چودی کی قیامت ویلې بشو تداخل کې آل فرعون څخه عذاب دا د برزخ په عذاب د آخرت عذاب نه نخلاصي ويتحاجون في النار دا کور کې دیوبل سره جګړه ذکر کړي کله چې دی مخاصمه کوي په اور کې اوبل سره فیقول الضعفاء وای بدا ضعیفان تابعدار للذین اتم متکبرین متبوعین دی انا كنا لكم تبعا من بساسو تابعدارو فالتم الناس نصیبا من النار تاسو یې د فقون کې زموږ حصہ د ورنا موږ نه صد فقول شي قال الذين استكبروا اګه متکبرین دی انا كل من طول بکیو من بس تاسو نه بچو ان الله قد حكم بين العباد حکم ما بین بندگانو کے وقال الذين في النار اکسان چې بول خضر جهنم تا ادعوا ربكم وبل رب زستاتو يخفف عنا يوم چې موږ د تخفیف وګورد د عذابنا قالوا يبتوي اولم تك تاتيكم رسول بالبينات ایا نو چې راتو کو تاسو رسول استاد بموجات سره بلکې راتلې کړیو قالوا بلا را بالکل راغلیو موجات راولو قالوا فدعوا زید وعغان غواړي کافر الا فی ضلال ند دعا د کافرانو مگر په ضلال کې دا په خسران کې دا په تاوان کې او شروع کیږي د سوره مؤمن د دیرو کو ما قبل سرا د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان خذلان المخالفین عن کتاب الله تعالی وها هنا بیان منصوریت الموافقین لکتاب الله تعالی مخ کے بیان د خذلانو د ترک د نصرتو د مخالفینو د کتاب الله نه دلته بیان د منصوریت د موافقین د کتاب الله دی بینو منصورون فی الدنیا والآخرہ دی منصور دی په دنیا کوم په آخرت کې هم خالفوهم مخذولون فی الدنیا والآخرہ او د دې مخالفین چې دي عام مخذول دي په دنیا کې هم په آخرت کې هم د دیرو کو خلاصہ الانذار لمخالفی القرآن فی ضمن التذکیر بما بعد الموت
انذار دے مخالفین و قرآن تفضل تذکیر بما بعد الموت وتلقین الصبر فإن صبر مفتاح الفرج، تلقین دا صبر دے، صبر کنجی دا کشادگی دا، وبیان مذمت المجادلین، بیان دا مذمت دا مجادلین دے پا حق، بیان التفرقت بین المحسن والمسیئین، اور بیان دا تفرقی دے پا مابین دا محسنین و دا مسیئین کی، وبین اہمیت الدعاء، اور بیان دا اہمیت دا دعا دے، والوعید للمتکبرین عن الدعاء، اور وعید دا متکبرین دا پارا دا مستکبرین دا پارا دا دعانا، ان دعائبت مطلقت کا ذکر، دعا عبادت مطلقہ دے لکا ذکر چی عبادت مطلقہ دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، بے شکم امداد کو دخپل پیغمبرانو سرا، خدا چاہ سر چی ایمان روڑی پا حیات دنیا کے امداد کو، اے میں اقم الاشاد ادری شیطان التم امداد کو، یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم پا اگر ازبان دی چنو ظالمان تا معذر لو اعتراف